شتا کرا چې دا خوري ځات نه وخت دا خوشپا ده ما سوتن بانګو ایدم کوټه روډه باوړو چې ما سوتن بانګو ای بیا کوټه ځي کور دې کم دی ری کچا سړک کې ور دې تم ګران کړی دي څه غلط خلکو باندې پېښ شو کنه ها نو بیا خو دنه ګردی او باسي پرېګ دی نه دونه ده ما ها نو ته چې داسې ګرځې نه وخته پورې نو ته چې په خپله ورپسې ځې چې کاکا لس روپۍ راکړه روټۍ پې اخلم خیر بد الله نه غواړو خزویا ټیک تا خیر بد خکی خا سمرا اوس جوس راځي جوس پس کو خا بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګران کتون کو نوید بهزاد مردان نیوز 1 سره تاسو خدمت کې حاضر شم قدرمنو دا ماشوم میولی دا نن جلیل بیکری چه کما دا پاگه که دا جوس و دکان ده دلتا می جوس کل دا ماشوم راگه وی ماما یو لس روپی را که چه زل پتوڑه و اخلا ما بچه ساسنم ده ابو بکر صدیق تیزو آئی زویا ابو بکر صدیق ابو بکر صدیق و ماشاءاللہ استا خو بیخ کلی نم ده زویا دار تو بایا تا چه وقتی ویچی یو لس روپی را که ماما چه زل پتوڑه و اخلا ما نو داولی زویا او تا ډوډۍ ولم نشته را کړه ډوډۍ در کړ نشته غریبی ده لار دې څه کړی بچي دیالي کیا او دیالي چې کیا نو هغه کور ته دغه نه وړي وړه ډوډۍ اخلي پخلي له سامان نه او ته دغه څه ګرځې نو بچي دا خو ډېر زیات نه وخت دی دا خوشپه ده ما سوتن بانګو ایدم کوټه روډه باوړو چې ما سوتن بانګو ای بیا کوټه ځي کور دې کم دی ری کچا سړک کې کم ځای کې اوتی قاضی اعظم کالج او خو ډېر لري دی دا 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 خو ګوره جلیل بیکری چې کوم ده دا زړه تاج سنیما سره مال منډه کې دا خو هم ډېر لري زیرې ستا کور نه دا دا غنره کالج ها کالج هسپتال ها هغه نه زمونږ خوا مارکیټ دی ها او تا سره نور څوک یې ما سره ها ماما بچی دي سره ادار ته وایي چې 100 روپۍ نن جوړې کړې ما سره 40 روپۍ دي تو خو لو ها ما ځګر راوتی او درځ سکے دروازه ها دروازه دو غتی را غوندو سکه بچی غتی ها غتی را غوندو غتی را غونډه کبالیا نو هغه کی سو پیسې غټی ٹھیک ہے مال کلا 50 را کی کلا 100 را کی ها او غتی غ خپل علاقہ کی را غونډه کنا غلم دی خورازی خپل علاقہ کی را غونډو بیا بازار تم را شم پکې بیا ول ور کم دا څه کار کو زویا حالات ډیر زیات خراب دي کنا اوس خو دلته راغلی ناستې ما سره تالی زه پیسې هم در کوم بچې او جوس هم در باندې څکوم خو داسې کار دی زوی چې اوس حالات ډېر زیات خراب دي تا پته را څنګه خراب دي دم ډېر زیات نو څنګه ته وایې کنه څنګه خراب دي هغه هر دې تم ګران کړی دي نه هغه خو ګران کړی دي خو هغه خبره نه کوم بچې لکه اوس خو داسې غلطو خلکو باندې پېښ شو کنه نو بیا خو دنه ګردی او باسي پرېګ دی نه زونه ده ما ها نه نو ته چې داسې ګرځې نه وخته پورې نو ته چې په خپله ورپسې ځې چې کاکا لس روپۍ راکړه روټۍ پې اخلم نه ها زه سم خر کو له ورځم ها بچي جامې چولې بیا نه ورځم مو چې پاکه دا وګوره ښا وای کنه دیم دونه خيار دی چې ښا جامې چولې بیا ول نه زما او وی چې پاکه جامې چولې ستا په شان بیا ول زما داسې ده ها چې لکه ستا په شان جامې چولې بیا ول نه زی ها ها زیرا ځان خیال ساته خبز دغه دغه لخه دی دا کبال را غونډه وکنه
دغه کی عزت هم ده او په سوال او په خیر کې خو بچی به عزت لري کنه ها خو خیر ده بیا خو په سوال خیر نه غواړي کنه ها خیر بل الله نه غواړو خو بیا ټیک تا وی بری خکی خا سمرا اوس جوس راځي نه جوس پس کو خا اوس کا بچی جوس والا خا د ماته یو خبر او شکرلا وی چې زما ماس پتن دے عمره ته 200 روپے یاد کړی دي چې 200 روپے بکې نو علی بکور تر راځي نو 200 روپے ری وکړل لگا نه 100 روپے ری وکړل 50 روپے کوم 200 بشي چې 50 روپے او کنه 200 بشي نو تا خو ما سلوي روپے کړی درمه هم کړي سالتا را کې نو بیا وا نو دی وای چې 200 روپے کما نه نو چې 200 روپے نه کړي بیا ته مور کاری کی نه ها بیا را ته مور څه نه وای نه چې پیسې لګې کړي بیا ته مور کاری کی نه ها ها زه به چې بدا څه کار کو کنه چې د خیر دا کار پکې مکوا او د ساري خیر د کبال را غونډوا او هغه خدي هغه د بیزته کار نه ښه لاس خو مهنت ته او تا ته پتر بچی چې لاس خو مهنت سو کوي هغه د الله تعالی ملګری ښه هغه سی یو الله تعالی ملګری ملګری بچی ښه الکاسب حبیب الله وی چې سو کو د لاس خو خدمت کوي کار کوي نو یا الله تعالی وی زما ملګری دی نو ته خو د الله تعالی ملګری کنه نو ته بچی خپل لاس خو مهنت بکې او مزدوری بکې خدغه بنه کې ښه خیر بنه غواړي شاب نه را د جوسوس کزوی ازا ډیر مننه ګرانو کتونکو ویډیو چې کوم دا هغه مخ کې شیر کې او که چینل تاسو نه وی سبسکرایب کړی یا فیسبوک پاڼه دا هم چې کوم دا هغه نه فالو کړی نو هغه هم اوس فالو کې چرته چې مې خادو آباد سه او د دې ماشوم د خبرې مې تاسو سره ځکه شریکولې چې موږ له هم په خپل چاپر چل کې قتل پکار دی کچري داسې ماشومان وي نو د هغه اخلاقی تربیت پکار دی موږ لا مالی مرسته هم پکار دی خو سره سره د هغه اخلاقی تربیت هم پکار دی چې هغه د غلط لاسونه بچی ډیر زیات مننه ګرانو کتونکو